السلام علیکم جے آئی ٹی اکیڈمی تو خوش آمدید سی پلس پلس ان پشتو ویڈیو سیریز کی نن دویم ویڈیو دا سرنگا چی پا تیرشی ویڈیو کی تاستا ماویلی وا چی دویم ویڈیو کی ومنگا انشاءاللہ دا تاستا یو بیگراؤنڈ جوڑا وا او پا ہائی کی ومنگا تاستا اس بنیادی معلومات دا کمپیوٹر سر تڑلی دا پروگرامنگ سر تڑلی دا لینگویج سر تڑلی حقا با تاستا درکا وا او د تیوری باندې دا زمونږ یو خیره ویډیو ده د دین وروسته موږ پریکټیکل کار یعنی عملی کار موږ شروع کوو نو راځي تاسو ته لګ یو بیک گراوند جوړولو کوشش کوو چې موږ د سی پلس پلس پروګرامینګ لینګویج سلیکشن ولې کړی دی دې لپاره چې موږ یاره د کمپیوټر پروګرامینګ لپاره برابر شو مکمل مینټلی ورته برابر شو نو لومړی لږ رنګې بیسکس نه سټارټ اخلو چې دا کمپیوټر څه شی دی دا پروګرامینګ څه شی دی دا لینګویج څه دي ډېر سټوډنټان په دې کې کنفیوز دي چې یاره دا موږ څه شی کوو څه نه کوو بالکل ورته د خپل ځان پته نه وي نو لږ رنګې بیک ګراؤنډ جوړو او راځو اول موږ د کمپیوټر د ډیفینیشن نه سټارټ اخلو کمپیوټر څه شی دی که چېرته تاسو ګوګل وګورئ که چېرته تاسو مختلف کتابونه وګورئ ډېر زیات تعریفونه ډیفینیشن یې د کمپیوټر پرتی دي او ډېر زبردست یو ښکلی ډیفینیشن یې ورته هر چا کړی دي خو زه نن د پروګرامینګ سایډ باندې ستاسو بیک ګراؤنډ جوړول غواړم نو ما داسې ډیفینیشن راوستی دی چې هغې کې د پروګرامینګ سره ریلیټډ یعنی ټچ خوري د کمپیوټر ډیفینیشن دلته موږ داسې کړی دی چې یاره کمپیوټر از اے پروګرامیبل ډیوایس دیٹ ایکسپټ انپوټ پروسیسډ اینڈ پروډیوس آؤټپوټ کمپیوټر یو پروګرامیبل ډیوایس دی هغه چې دی نو انپوټ زموږ نه واخلي هغه پروسیس کړي او بیا آؤټپوټ موږ ته پروډیوس کړي واپس یې راته راکړي خو په دې ټول ډیفینیشن کې چې کوم مین ورډ دی مین لفظ دی هغه دی پروګرامیبل د پروګرامیبل نه مطلب څه دی د پروګرامیبل ډیفینیشن لاندې وګورئ هغې کې مو ورکړی دي خو زه درته مخکې نه ووایم چې د پروګرامیبل ته موږ ویلی شو چې هدایات یعنی موږ یو چا ته هدایت ورکړو چې ته لاړ شه او داسې کار وکړه نو هغه موږ چې کوم هدایت ورکړی دی هغې مطابق هغه کار کوي نو دا شانتي کمپیوټر هم چې دی یو فولش ډیوایس دی یعنی دا د ځان نه هیڅ څه نشي کولی تر څو چې دې ته موږ هدایت ورنکړو دا هیڅ نشي کولی نو پروګرامیبل نه مطلب دا شو چې کمپیوټر زموږ نه هدایت اخلي او هغې باندې عمل کوي او هماغه حسابې کار موږ ته کوي نو د دې ځای نه دا معلومیږي چې یاره پروګرامینګ موږ ولې کوو د دې دپاره یې موږ کوو چې موږ کمپیوټر ته هدایت ورکړو او هغه د خپلې مرضۍ چې کوم کار کولو غواړو موږ هغه موږ د ده نه واخلو د پروګرامینګ ډیفینیشن داسې دی چې پروګرامینګ از ا وی ټو انسټرکټ د کمپیوټر ټو پرفارم ویریس ټاسک خو هغه خبره شوه چې پروګرامینګ داسې یو طریقه ده داسې یو لاره ده چې موږ کمپیوټر ته په دې باندې انسټرکشن ورکولی شو موږ کمپیوټر ته ویو چې زموږ دپاره داسې کار وکړه داسې کار وکړه مختلف کارونه چې د خپل طبیعت موږ وغواړو چې کمپیوټر نه واخلو موږ به پروګرامینګ کوو دغه وجه ده چې موږ پروګرامینګ زده کوو او دا پروګرامینګ زده کول مطلب دا دی چې یعنی یو کس که پروګرامینګ زده کړ نو هغه د کمپیوټر ته د هدایت ورکولو یو طریقه زده کړله چې چا پروګرامینګ زده شو هغه کولی شي چې د کمپیوټر نه څه قسم ته مرضي ده چې څه قسم ته کار اخیستل وغواړي هغه یې ته بیا اخیستلی شي کمپیوټر ته د هدایت ورکولو دپاره چې یاره زمونږ د طبیعت کار موږ ته وکړي زمونږ ټاسک موږ ته وکړي نو هغې دپاره خو به داسې یو طریقه هم په کار وي چې موږ پرې د کمپیوټر سره کمیونیکیشن وکړو رابطه پرې ورسره وکړو هغه رابطه ده لینګویجز په لینګویجز په ذریعه باندې موږ د کمپیوټر سره رابطه کولی شو کمیونیکیشن ورسره کولی شو د کمپیوټر داسې لینګویج چې په هغې باندې موږ هم پوه شو او کمپیوټر هم پرې پوه شي مطلب که موږ په پښتو کې کمپیوټر ته ووایو چې موږ ته دوه جمع دوه راکړه موږ ته دا کار وکړه موږ ته داسې وکړه هغه په دې باندې نه پوهیږي نو دوی به دپاره ضروري ده چې موږ داسې یو لینګویج استعمال کړو چې هغې باندې کمپیوټر پوه شي او هغه زمونږ چې کوم ډیزایر ټاسک دی یعنی چې څه دي موږ غواړو هغه موږ ته وکړي ده موږ په کمپیوټر باندې خپل ټاسک پوره کول غواړو نو موږ به د پروګرامینګ لینګویجز استعمالوو پروګرامینګ لینګویج څه شی دی پروګرامینګ لینګویج از اے کمپیوټر لینګویج پروګرامر یوز ټو ډیولپ سافټویر پروګرامز داسې ډیولپران یعنی مطلب دا چې سافټویر انجینران چې هغوی د کمپیوټر باندې سافټویر جوړولو لپاره چې کوم لینګویج استعمالوي هغې ته پروګرامینګ لینګویجز ویل کیږي راځو دې لینګویج باره کې لږ رنګې ډیټیل کې خبره کوو دا لینګویج موږ سره مخکې فردر په څو قسمونو باندې ډیوایډ کیږي نو د لینګویج موږ سره درې ټایپس دي یو ته وایي های لیول لینګویجز بل ته وایي اسمبلی لینګویجز او بل ته وایي مشین لیول لینګویجز
های لیول لینگویج آره تولی کیگی کم چی دا هیومن یا دا نیچرل لینگویجز چی کم دی دی سر یو شانوالی ولری لکه سی پلس پلس چی سنگه دی یعنی انگلیش سر یو شانوالی لری دی وجن دی تا های لیول لینگویج وی کم چی انسان تزده کول آسان دی سی پلس پلس کی چی سوم روورز دی دا طول دا نیچرل لینگویج سر یو شانتی دی انگلیش سر یو شانتی دی نو هیومن یعنی انسان کولی شی چی دا پا آسانی سر زده کی بل ٹائپ چې کوم دی هغه ته اسمبلی لینگویج وی اسمبلی لینگویج هغه لینگویج دی چې کوم د پروسیسر د پاره یوز کیږي او یو وخت کې به د اسمبلی لینگویج استعمال کیده یعنی هغه د انسان د پاره زده کول ډیر مشکل و هغه کې به مثلا داسې انسټرکشن و چې ایل ڈی اے ایڈ ایس ٹی ایکس بی آئی این بی آئی پی داسې نور هم ډیر و هغه ډیټیل کې اوس مونږ نه ځو که انشاءالله وخت سره یو بل ویډیو سیریز به مونږ کوو نو په هغې کې بیا دې متعلق مونږ خبره کوو اول ویډیو سیریز مونږ سره کمپیوټر آرکیټیکچر دی په کوم کې چې بیا په ډېر ډیټیل کې د دې مطالق به مونږ خبره کوو خو یو های لیول لینگویج شو کوم چې د هیومن یا د نیچرل لینگویج سره یو شانوالی ولري کوم چې انسان ته زده کول آسان دي بل د اسمبلی لینگویجز کوم کې چې داسې نیمونی کورس ورته ویلی کیږي چې هغه پکې استعمالېدل نو دا هم مشکل وه یعنی که تا په دې کې یو کار کول غوښتل نو تا به دغه کوډونه یادول چې ایل ڈی اے ایل ڈی اے د لوډ دپاره استعمالېده چې مثلا تا دوه جمع دوه وکړل د دې چې کوم ریزلټ راغی دا اوس ته واخله په یو ځای کې کیږده نو تا به هلته ولیکل چې ایل ڈی اے او دغه ریزلټ په دې ورکړو نو دا به هلته یې ښودل نو مطلب دا چې دې لپاره یو مسله وه چې تا به دا زده کول بل لینگویج چې کوم دی هغه دی مشین لیول لینگویج مشین لیول لینگویج چې کوم باینری لینگویج دی زیرو ون لینگویج چې ورته مونږ ویلی شو کوم چې خالص د هارډویر لینگویج دی یعنی کمپیوټر صرف په مشین لیول لینگویج باندې پوهیږي نو کمپیوټر په مشین لیول لینگویج باندې پوهیږي او انسان لپاره های لیول لینگویج پکار دی ځکه انسان په هغې پوهیږي اوس که ته وګورې نو د اے دپاره چې دی اے کمپیوټر نه پیژني چې اے څه شی دی بی څه شی دی نو د دې اے دپاره خپل یو کوډ شته دی آسکی ټیبل کې که تاسو سرچ کوئ وګورئ نو په آسکی ټیبل کې دې دپاره خپل کوډ دی تقریبا د اووه اته ځل به زیرو ون ریپیټ کیږي او هغې د اے هغه کوډ دی چې د بی خپل کوډ شته دی سی خپل کوډ شته دی نو چې د اے کوډ کله راشي کمپیوټر هغه وګوري هغه کوډ هلته هغه سره په ټیبل کې د اے دپاره دا کوډ دی دته پته ولګي چې دا خو مانه اے غواړي بیا که بل کوډ راشي هغه د بی کوډ دی نو دا هغې سره ټیبل سره وګوري چې یاره دا د کم یو کوډ سره برابرۍ خوري نو دا بیا وایي چې دا بی کوډ دی نو انسان دپاره د دې زده کول ډېر زیات مشکل دي د یو اے دپاره اته ځل به زیرو ون ریپیټ کیږي بیا د بی دپاره نو دا که تقریبا داسې یو مکمل یو پیراګراف یا یو بوک یا نو هغومره ډېر زیرو ون زده کول د انسان دپاره ډېر مشکل دي نو د دې دپاره چې یاره انسان ته خو های لیول لینگویج زده کول آسان دي نو مونږ په های لیول لینگویج کې پروګرامینګ وکړو کوډینګ وکړو بیا دغه زمونږ های لیول لینگویج چې کومې دا زمونږ پروګرامینګ دا کمپایلر کنورټ کړي ماشین ته هغه چیک کړي او هغه ماشین ته چې دی زیرو ون فارم ته کنورټ کړي ماشین په هغې باندې پوه شي مونږ ته هغې نه واپس یو ریزلټ راکړي هغه ریزلټ واپس های لیول لینگویج ته کنورټ کړي مونږ ته په سکرین باندې شو کړي او مونږ په هغې باندې پوه شو اوس که ستاسو په دې سکرین باندې دا لینگویج سپیلنګ ښکاري نو د ایل دپاره خپل یو کوډ دی د اے دپاره خپل دی د این دپاره سې خپل کوډ دی دا واپس لاړ شي هلته ماشین لینگویج ته کنورټ شي او هغې چې کوم ماشین دی نو هغه په دې باندې پوه شي چې یاره د دې ایل کوډ هغه ته ورشي د اے د این داسې د ټول نو هغه دې باندې پروسیسنګ وکړي چې کوم پروسیس دی مونږ غواړو هغه پې وکړي واپس یې چې دی نو هماغه د ماشین کوډ کې راولېږي او هغه زمونږ او د کمپیوټر په منځ کې یو ټرانسلیټر به ورته زه وایم یو ترجمان ناست دی چې هغه زمونږ ورډز راخلي زیرو ون فارم ته یې کنورټ کوي هغه پې پوه شي هغه پې پروسیس وکړي د هغه زیرو ون فارم خبرې چې کومې دي هغه راواخلي واپس یې های لیول لینگویج ته کنورټ کړي او مونږ ته په سکرین باندې شو کړي ها دا د لینگویجز متعلق خبرې اوس د سی پلس پلس دا هسټري لږ شانتي ګورو او بیا به د دې نه وروسته مونږ پریکټیکل ورک شروع کوو
تاسو ته ما ویلي وو چې د ډیف سی پلس پلس په آی ډی ای کې به مونږ پریکټیکل کار کوو. سی پلس پلس هیسټری څه داسې ده چې مارټن ریچرډز چې وو هغه په 1967 کې بی سی پی ایل لینگویج هغه د آپریټنګ سیسټم او د کمپایلر به په دې کې جوړېدل او دا هغه ډیولپ کړل، یعنې دا لینگویج هغه جوړ کړ. مارټن ریچرډ په 1967 کې بی سی پی ایل پروګرامنګ لینگویج ډیولپ کړ، کوم به چې د آپریټنګ سیسټم او د کمپایلر د ډیولپمنټ لپاره استعمالېدل. بیا دو کال وروسته کین تھامسن چې هغه بی پروګرامنګ لینگویج ډیولپ کړ، یعنی دا بی پروګرامنګ لینگویج دا د بی سی پی ایل اپڈیٹ فارم ہوا دی کہ چیز اپڈیشن اوشلو پہ بی سی پی ایل کے او آگے تنم کے ہوسٹلے شو بی پروگرامنگ لینگویج دا شان پہ 1972 پہ 1972 کے ڈینیس ریچی سی پروگرامنگ لینگویج ڈیولپ کر، یعنی دا بیا دا بی پروگرامنگ لینگویج چکمو دا دا آگے ایکسٹینشن ہوا، یعنی اپڈیشن پہ بی کی اوشلو او آگے تنم کے ہوسٹلے شو سی پروگرامنگ لینگویج دا شان دی بیا پہ سی پروگرامنگ لینگویج کے لک ایڈوانسمنٹ را گئے او اپڈیشن پہ کی اوشو او پہ 1980 کال کی 1980 کی آگے تنم کے ہوسٹلے شو سی پلس پلس دے پلس پلس مطلب دا چھ پہ سی کی سا اپڈیشن اوشلو او دا ڈیولپ کو بیجرنی سٹرو سٹرپ دیتا دا سی ایکسٹینشن ہم ویلیشی او اٹ انکلوڈ آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ پدی کے آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ دے دا آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ نا سا مطلب دے دا کم پراپرٹی دا دا کم صفت کم خاصیت دے نو دا ہم پر ڈیر ڈیٹیل سرا مخی انشاءاللہ وایو سرنگا چی تاس تم آپ کو کورس آؤٹ لائن کی ویلو چی منگ سرا پدی کے آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ شامل دے نو پا آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ بانا منگا ڈیر ڈیٹیل کی خبر ہی کوا چی آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ سا شیدے خو فی الحال صرف دم را تاسو زان سر سین کے واخ لے چی دا سی پلس پلس دا کامیابی دو او پا دی ٹول آل ور دا ور ٹول دنیا کی دا خوری دو او پا ہر زی کی ہر لیول پروگرامنگ چی کی دا پا سی پلس پلس کی دا غی غٹ ہوا جدا ہوا چی پا دی کی یو پاورفل ٹول یو مضبوط ترین ٹول چی پا کرا غی غدا ہوا چی پا دی کی آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ را ہے آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ دا دی کمال تا ورسا ہوا چی دا دنیا ہر لیول چی سمر پروگرامنگو آغا بیا پا سی پلس پلس کی شروع شوا نو آبجیکٹ اورینٹڈ سا شیر دا بیا منگ روستا پا ڈیٹیل کی انشاءاللہ وایو یا بتا اس تا پتا ہو لگی چی واقعی دا یو دیر زبردست ٹول دے او دیر یو دا کمال ٹول دے نو تاسو انشاءاللہ دا بلی ویڈیو دا پارا با ڈیف سی پلس پلس سافٹویر انسٹال کیا او دا بلی ویڈیو نبا روستو انشاءاللہ پا بلی ویڈیو کی با منگا پریکٹیکل کار پا ڈیف سی پلس پلس کے سٹارٹ کوا او پروگرامنگ با منگا پریکٹیکل شروع کوا نو تاسو ٹول تا دا درخواست دے چی تاسو ڈیف سی پلس پلس پروگرامنگ چکم آئی ڈی ای دا آغا تاسو انسٹال کی چی منگا پریکٹیکل کار سٹارٹ